بسم الله الرحمن الرحیم. یو ملګری تاسو وکړو چې دا صلات اوابین کم چې د ماخام مز نه پس شپږ رکعات نفل ادا کیږي. وی په احادیث مبارکو کې د اوابین شل رکعاتو ذکر راغلی دی. نو جی دا شپږ رکعاتو ذکر شته په حدیثو کې او کنه د شل رکعاتو ذکر دی. نو د اوابین متعلق د رکعاتونو متعلق دو قسمه احادیث مبارکه منقول دی. د جامع ترمذی روایت ته حضرت ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل من صلى بعد المغرب 6 ركعات لم يتكلم فيما بينهن بسوء عدلن له بعبادة 12 سنة. څوک چې د ماخام مز نه پس شپږ رکعات نفل شپږ رکعات په داسې طریقه باندې وکړي چې د دې په مابین کې څه فحش کلام بدې ردې خبرې ونه کړي، دنیاوي خبرې ونه کړي، نو د شپږ رکعاتو په عوض کې د 12 کالو د عبادت اجر د په عمل نامه کې ولیکل شي. دې روایت نه ثابت شوه چې د اوابین شپږ رکعاته نفل دي. د جامع ترمذی او بل روایت حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله عنها فرمای چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل من صلى بعد المغرب 20 رکعتا بنى الله له بیتا فی الجنه. څوک چې د ماخام مز نه پس شل رکعات نفل وکي نو رب ذوالجلال به د دې په بدله کې دته په جنت کې یو اعلی محل ورکي، یو بهترین کور بهترین محل به دته ورکي. نو دې روایت کې د اوابین مز شل رکعات نقل دي. نو فقها فرمای تبیین الحقائق کشتا قال رحمه الله الست بعد المغرب د ماخام مز نه پس د اوابین شپږ رکعات دي. او څوک چې دا کوي دلیل پیش کوي لما روی عن ابن عمر رضی الله عنهما انه عليه الصلاة والسلام قال من صلى بعد المغرب 6 ركعات كتب من الاوابین وتلا قوله تعالى فانه كان للاوابین غفورا. چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل څوک چې د ماخام مز نه پس شپږ رکعات نفل یعنی اوابین وکي نو دا د اوابین نه اولیکل شي. اوابین به معنی رجوع کرنے والے، توبہ کرنے والے. الله د چې کم خلق توبه وباسي او رجوع کوي نو دا توبه کوون کی د رجوع کوون کی خلقو په لیس کې د دې سړي نوم هم اولیکل شي چې دم توبه وکړو، دم الله ته رجوع کړو، توبه وکړو. او به دا آیات ذکر کو فانه کان للاوابین غفورا. او څوک چې الله ته رجوع کوي، الله ته توبه وباسي نو الله ډیر مغفرت کوون کې دی، بخشش کوون کې دی، د دې توبه قبلې او مغفرت کوي، بخشش کوي. نو دې روایت نه هم ثابت شوه چې شپږ رکعات دي. نو فقها فرمایي کو یو انسان سره وخت وي نو افضل دا ده چې دا د شپږ رکعات وکي، د اوابین مز د شپږ رکعات وکي. نو شپږ رکعات چې دو وکړل نو 12 کالو عبادت اجر د په عمل نامه کې ولیکل شي. کو یو انسان سره وخت کم وي نو فقها فرمای چې د ماخام مز نه پس کم 2 رکعات سنت مؤکده دي دادیو کی او ورپسې د 4 رکعات اوابینو کې 2 رکعات دیو کی. نو دغه سنت په هم دي سره یوځای شپږ رکعات بشي نو هم با دتا د 12 کالو د عبادت اجر ورکړي شي. او کو یو انسان سره وخت زیات وي او طاقت وي قدرت وي شل رکعات وکړل نو په شل رکعاتو کې د شپږ رکعات هم راغل 12 کالو اجر به هم ملو شي د عبادت. او ورپسې چې بده شل رکعاتو باندې کم وعده شوی د په حدیث مبارک کې په جنت کې د یو اعلی محل رب ذوالجلال به تدا هم د وعده مطابق ورکړي. الله دې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. والسلام.